بس دير راش كي جيرسيو تخدمو صباح خير ورا سيدا جشن مناوكو لكاليزي او طياران دوستانم راغلي دي بس اكبر خان دا اكبر سيدا اها ترين سيب چیر دروانیو لخیرا سلطان دروانیو حضور روان کړی ها دا شهزاد او د زیدوانه پکې او دا دی ویلو دا زما چې دا وایم چې د مستیا دا کومه دربانې خچرګان هم قرمتي غوخه دربانې سیخان واخی هر څه در باندې وو ما مهم مسیج به وسوه وای کنه اها افغانستان د استقلال ورځ ده غازی امان الله خان د خدای پاک قبر چې د جنت وګرځي چې کم از کم دومره خوشحالي زمونږ په زړونو راوسته ده او ډېر مهم ټکی د خلکو د غلامۍ نه اخلاص کړیو د هغه وخت په حساب زنده باد په حال چې سره وایم دی الله تعالی دې په افغانستان خاص رحم وکړي په ټول مسلمانان دې الله تعالی ورحم امين کې امين کې ډېر مهرباني ټول دې ورځ مبارک خیر مبارک خیر مبارک تاسو ته دې مبارکي ترين صاحب ډېر مننه شهزاد خان دا ټول پروګرام درا جوړ کړه دا ډیره زیاته مننه دا پروګرامونه خو الله پاک جوړي موږ به څه پروګرامونه جوړ کو لینونه ټول دی الله ای خو بیا موږ یو هغه کړه شاید موټر را تر واه دا واه کا بری کولی اکبر شهزاد اکبر کی چا اکبر وی دشه مې هغه کدا ټوبه ټیک اکبر خان خیر زمونږ ډرایور دی او خو زبردست ډرایوینګ کوي کله کله هغه کنفیوز شي کنه ځکه موټر مختلف آزادی ورځ ده کنه روانه ده ډیر خوشاله لري او ډیره د خوشحالي ورځ ده او له خیره سره کلیزی ته روان یو سره بس ورزو او خو خوشحالي به مناو کو الله دې اوس په خیر مز مونږ ورسي وګرش کی ګرسي او الله ټول ته دې مبارکي نوی کلیزا او یو ډیر مهم پیغام د شهزاد خان دا موبایل وګوري په شا باندې دا کم کورې لګولې د افغانستان بیرغ په دوکان کې بیرغ په هر ځای کې بیرغونه د افغانستان سره ډېره مینه ده د لیک پېژندلو به تاسو ته وکړم شهزاد خان چې دی په کوم جبارخیل دی د ننګرهار او ډېر مهم ټکی ده او راشد خان به یو ځای کرکټ کو په پېښور کې نو دی په کرکټ کې چې دی ډېر پروفیشنل دی ماشاءالله خار سره سوتال تر ورسی دا او مونږ ته مونږ را پیدا شي صحیح ولا وهابا
را سره منزل کیږي مطلب خیره ور رسیدو دا ور روان دي دا وسغه ته جشن ماحول دا پیرغونه دی روغله اره کامرلا کار خو سټ دی ها بالکل برابر دا ها مزور کیو او زنده‌باد افغانستان تاکان ستاران را ویلی په ځانونو شکر دا خیا سلام ورګه د ماسا سر ګروپ او دا د لکان دې دا ډیره خبره نور خو کوي تاسو مننه خیر زنده باد افغانستان دلته پولیس تیر دا ډیکونه مکونه به وړو نو دا اوس ګوره غا به ډوله لګا دی رحیم صدیقی ټیک ټاک سٹار افغانستان زرشا
زندہ مننا مبارکی دی ہوئی ٹول ہوتا اور ٹک ٹاک کران راغلی جی نو پڑے کران یوٹیوبران یوٹیوبران اور ٹک ٹاک کران نس کی لوری جی نشر کی نجوری واہ بگی دی وہی یہ ہمارا یوٹیوب چینل ہے. السلام علیکم سارے خدان میرے بھائی بہنوں کو, اور بہت اچھا لگا ادھر بھائیوں کے پاس آیا ہوں, اور ایسے ہی میرے افغان بھائی خوش رہے, اور یہی میرا میسیج ہے سارے افغان بھائیوں کو, پورے ورلڈ کو, اس کو اور افغان بھائیوں کو سپورٹ کرو, اور یہ میرے بھائیوں کو بھی سپورٹ کرو, اس کے یوٹیوب چینل کو بھی سپورٹ کرو, شہزاد جے کے اس بھائی کو سپورٹ کرو, سبسکرائب کرو, سب کچھ کرو, بھائی بھائی کو کر دو جلدی جلدی بولا کر دو. والا خیمه شہزاد خان وای ته څنګه والا بس راغلی د شپې و بجه دا او شریخت راغلی او کاروان رستوران د په سوتال کې ماشاءالله ډیر ښه شریخ را ته جوړ ته یو کپل وکړ چې شریخ ای خوان خو یو خلکو ته ماشاءالله ماشاءالله ډیر مزیدار څنګه د خوندې وکړه ډیر مزیدار اللہ ہم دغه سره ول هر ورځ فارس منا ډیر مهرباني.